مخرج خپل کمرې ها نه یو شاکې ها دا بیا د دې کور دویم چت ته دا غیلاره ده دا دوه کمرې او کچن به بری چت باندې دی بره چار دواری هم شته دی دا غټ حال دی دا بیا یوه کمره ده لار ختل لبر چتا ڈریم چت کی چند ہے تا علا خطر دریم چتا پر چکم دنو غټه چار دواری را تک بیا چتے جی